والسلام مبارک لا دنیا ته نه دی راغلی او د هغې مبارکو انواراتو تجلیات په دنیا خوارو امیر فرمایي رسول الله مبارک لا نور راغلی او کله به چې زه په ګرمۍ کې روانه وم نو ما باندې به اوریځې سوری جوړ کړی و سوری به او کله چې حضور علیه الصلاة والسلام مبارک په کومه سحر باندې دنیا ته راغو نو هغه سحر داسې سحر و چې هغې پسې بیا شپه نه وه هغه سحر پسې بیا شپه نه وه دا داسې سحر و چې امینه رضی الله عنها مبارکه فرمایي چې کله رسول الله مبارک پیدا شو زما په کوټه کې داسې رڼا جوړه شوه مل کنور دلته حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک پیدا شو فاطمه مبارک فرمایي دا ور سره په دغه وخت کې وا وکړه چې حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک پیدا شو د امینه په کور کې د دیوی د بلولو ته پاره تیل نو او بیا داسې نه جوړ شو چې تاویل کنور روختو او دا لاسکه وکړه چې حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک پیدا شو دارک رب ته په سجده پریوت دا خطبه دی فقیر کې هغه مولانا صاحب لیکلي چې کله حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک پیدا شو چې کوم دې مبارک په سجده پریوت دا د مبارک برکات او انوارات دي چې کله هغه پیدا شو نو ابو لهب ته پته ولګیدا دا د حضور اکرم سید عالم صلی الله علیه وسلم مبارک ترو او کافر و ایمان نه وروړي چې کله ورته پته ولګیدا چې حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک پیدا شوی دی په لوینځه صوبیا هغه آزاد کړله د حضور علیه الصلاۃ والسلام په پیدایش هغه آزاد کړله ابن عباس الله مبارک بل تر دې خدا مسلمان شي هغه فرمایي ما ابو لهب بخوب کې ولیدل ابو لهب ته ویل اے ابو لهب ستاسو څه حال له په کوم حال کې وي ابو لهب راته وایي چې زه کله ستاسو نه جدا شوم ډېرې بدترین ورځې مې تېرې کړې دي خو چې په کومې اشارې سره مې د حضور علیه الصلاۃ والسلام په پیدایش باندې صوبې آزاده کړې وه هغه عمره ماته راحت میلاویږي کافر تم دومره راحت میلاویږي نو چې کله یو مسلمان د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې خوشحالي کوي دته به خدای څومره او صرف موتا خوشحالي نه کوو دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک نوم چې زناور اوري هغې خوشحالي کوي سفینه فرمایي زه یو ځل ځنګل ته لاړم چې کله ځنګل ته لاړم ځنګل کې زمری راغلو تاسو ته زمانه ښه پته ده د زمري عادت دا دی کله چې انسان وویني هغه خوري او خپله هغه چې کوم دی اوږې وي هغه پې اوږه پې سړی دا د زمري عادت دی خو چې کله سفینه مبارکه ولیده دا ورته وی ای زمریا زه د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک غلام یم چې دی څنګه زمري ته وویل زمري ورسره لوبې ټوکې شروع کړي او اشارې ورته وکړي زما په شا باندې کښېنو د ځنګل نه یې راوویسته دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک برکات دي که زه شروع شم معزز د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک هغه انوارات او تجلیات چې کومې برکت هغه نه ختمي پدې پوری چې آدم علیه السلام مبارک 300 کاله الله پاک ته جړا وکړله فریاد یې وکړلو چې یا الله زمانه کومه خطا ګناه شوې دا راته معاف کړه لیکن 300 کاله پس کله چې هغه وویل یا الله ما ته حضور علیه السلام مبارک په مخ باندې معاف کړه الله ورته ما ته بخښنه نو دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک په دغه خوشحالۍ کې موږ تاسو هم راغون شوي یو اخري خبره درته دا کوم چې په حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې درود ډېر زیات وایي د درود شریف بې شمېره فضایل دي که زه درته شروع شم نو ځم تر ماښامه به هغه فضایل ختم نشي لیکن یو فضایل او دغه درته دا خیمه چې کله آدم علیه الصلاۃ والسلام مبارک پیدا شو الله پاک ورته ویل تم جنت کوڅو کو بیبیم ځان سره جنت کې اوسوه لیکن دغه وخت کې لا د دې بیبي نه وه صرف دی الله پاک د خټې نه جوړ کو وي د جنت کې اوسېږه خو دا انساني فطرت دی چې ځان له سړی خفه ځان له سړی چې چېرته اوسېږي هلته خفه وي نو ته ویل یا الله زه خو دې چې کوم دی پیدا کړم خو ما ته د ملګري ضرورت دی الله تبارک وتعالی پې خوب راوست او د ګسې پختۍ نه بیبي هوا هغه پیدا شو چې کله هغه پیدا شو انساني فطرت دا دی چې لاس د چې کله لاس وروړه الله پاک ورته ویل دی له به نکاح شرط چې نکاح وشي بیا به لاس وروړي وی مہر به ورکې نو ده ورته ویل ما سره څه شته نو مهر کې به زه څه ورکومه الله پاک ورته ویلي په حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې درود ووایه ای آدم علیه الصلاۃ والسلام مبارکه دغه درود به ستا دپاره د مهر په ځای وي
په حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې درود وایا دا به د مہر پزی نو د درود شریف بلها فضایل دي ډیر زیات کارونه قران به هغه په درود شریف خدای پاک راغی نو بار بار چې کوم دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف وای یو فضایل درته بیانوم چې څوک هر ورځ زر کړه ته درود شریف وای دله به الله پاک کارغه مرګ نه راولي چې تر څو پورې دله الله پاک کوم جنت کې محل تیار کړی دی هغه لیدلې نه وي تر هغه به مرګ امام غزالی رحمه الله یو مشهور عالم دی هغه په خپل کتاب احیاء العلوم کې واقعا لیکلی ده د دې باندې یو عالم هغه چې کوم دی ډېر زیات سخت بیمار شو او د مرګ بیمار شو خپل مریدان ته ګیر چاپیره دي د مریدانو ته ویل شاګردانو ته چې لاړ شي مال مرګ نه راځي هغه ورته ویل ته خو ډېر سخت بیمار څنګه تعالی مرګ نه راځي هغه ورته ویل ما د علماو نه اوریدي دي ما د خپل استادانو نه اوریدي دي ما د خپل پیر نه اوریدي دي چې کله څوک زر واري درود شریف په حضور صلی الله علیه وسلم باندې وایي تر هغه وخته به ولا مرګ نه راځي چې تر څو پورې خپل د جنت محل په خوب کې نه لیدلی وي زه هره ورځ زر کرته او مال خپل محل نه دی لیدلی مال مرګ نه راځي کتاب کې لیکلي دي وی چې کله یو څو ورځې پس بیا هغه ته ویل چې زه به اوس مرم وي ځکه چې ما بېګاه خپل محل د جنت په خوب کې لیدلی دی وی د هغې نه پس وفات شو نو ډېر زیات په حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې درود شریف وایي ځکه موږ تاسو سره بې شماره چې کوم دی دغه کړي سالات